بینوری تاون وارو مفتیانو دیگو فرفتواری برای دارم
وبعدين حضرات ما يجي لهم جيبوك اسنا خبر حليب عني بالكفر فتوى نشي لك او جيسوك خبر وي نو اويت بجرور لنا اولي تنقى في الكامل نو كون بمج جيكي دبوتانو تسرفي جميلة بدلا وانو زلمي او ده اگر نو په کوفر باندې راځه باندې په مینا باندې سړی کافر کېږي چې دا مسله تاسو ته معلومه وي نو احتیاط وکړئ چې کفر ته ورداخل نه شئ نو دې په مینا باندې بعضې مفتیانو صاحبانو دا ویلي مخکېني چې ناخبره وو هغوی باندې کفر غږ ونه شو لګولی خو چې څوک خبر دي او بیا دا کوي نو دا کافران کېږي او دا کیسه دا نه څه ده چې په طلاق کېږي نو دې لوبې ته ما ځنو احتیاط وکړ کوم کسان چې دا پبجي کوي که ورکوټ کې نه دی کوي ځکه چې دا یو سیړې ده الوز یې نه عاقب ده پاره او هغه ته ورځي له دغه ذریعہ ده الله پاک دې مشرف مو دې دا څه خرافات نه محفوظ ساتي دې په ځینو کې یو بل خبر ورکړو د کفار دې زموږ په ذهن کې په لا شعور ته ماتمو خبرې کوو او دا چې سيزونه زموږ ذهن کې اځو چې هغه کفر شي دوی هغه دوی شعار او ما او ته په کوم کې هم استعمال او بهر استعمال او پروا نه کوو پر لو دې دې د قدرت یو دکان ته وسو شو مې دې زور هغه باندې سلیم نشان لگاوله او دما کلاس وان نشان یې لگاوله او دا د سبا تقریبا هم دوکانو باندې دی خو یا د صادق دا دی عیسایانو د عیسی علیه السلام او اسلام په پاسه کولو ولا نفر او دا د مش عارض کچا دا کی شبدا سید لگاوله یعنی دا کلاس اسلام نشان نه کچا دا او ځان سره یې ګرځي نو دا سړي باندې د کفر په توګه لري ولې چې دا عمل داسې عمل دی چې د کافرانو شعار دی او دې اختیار کړی او ما او تاسو د کفرانو باندې کوم پروانو نشته بلکې له دې نه وکړي تاسو په اسلامي بولې ما ته کوي هغه کې په نور هغه خنجر چې کوم انداز دی تر دې کراس کې شامل وي پوسټان بولې نو بولې هغه کې داسې کراس ورکړي دا اصل کې د خپل شرارت ته ما کارو کوي دا کومه چې کله پرې لګې ما تا وای چې خېټه ته مو دا دوی ولا عقیده ده نه نه شي کلی دا کفار او دا عیسی او دا یو یابا ما او تا دا تاسې ټول ښکاری چې دا دې درې تر په بیا په درو تر ښکاری ولې چې دا چې نه زما ښه خېټه ته یو پر وای نه کو دا هغه اثرات دا دي الله دې ایمان او حفاظت فرمای او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمين